بسم الله الرحمن الرحیم نن چې دای کنه موږ سره په ټولز کې هغه باندې کار وکړو مطلب کریئیټ یا چې دای میکرو صحیح ده کنه نو ګورو اوس دلته چې دای کنه موږ یو شی جوړ نو دا پر کریئیټ کې راځي صحیح ده کنه چې یو کریکٹر دا جوړ کړو یو پیټرن اور کې صحیح ده کنه ویکٹر ته اړې ټو کلر ته اړې میډیم ته اړې هغه ته اړولای شي سمپل پوش ندیتا مطلب په ټولز کې هغه ویل شي کریئیټ جوړول ته ویل شي آیا په دغه هغه ته اړو ما صحیح ده کنه لینت چې دای کنه دومره په کار دی وی دی دومره په کار دی خدا اوکی کړو دا سیمپل هغه کنه بیا چې دای کنه میکرو دا آیا میکرو کې چې دای کنه زمز دل تر عالم او ته م چې سٹارټ میکرو او یا میکرو ما سٹارټ کړ گلوبل یا چې دای کنه سیمپل هغه نو دا ما سٹارټ کړ عالم او په میکرو کې ما چې دای کنه یو ډیزاین جوړ کړ خدا اغا سی دمرا خاص کار نکن میکرو دلتا بیا ما دیزه نه سٹاف که وز چه دای کنه دا میکرو چرتا دلی چلاو ما نگور تولز میکرو او تاو ما چه رن کما یو میکرو نو دلتا یو منت را بشو میکرو سٹارٹ میکرو میکرو تو کنم بانده دلته ما کلر هم ورکړل او رال ما میکرو ما چې دا کوم د دې ځای نه سټاپ کړه چې سټاپ یې کړې او زور ته چې دا میکرو زه چلاوم ران میکرو پر ران کې چې دا کنه میکرو آل سټینډر به وو ما کنه نو میکرو ون ډایرکټ پز اوس ما ورته چې میکرو ټو کوم یو دا نو ګوره ران دغه کې ټولې میکرو آل سټینډر او میکرو ټو نو دا سه میکرو ستا ته یو ریکارډ مې کوي ریکارډ کوي صحیح ده کنه چې کوم یو ریکارډ مو پکاري بیا دغه کې به ټمپرری میکرو را ته راواله صحیح ده کنه او ټول دې سر ریلیټډ کمانډ دي چې میکرو کوم منیجر د میکرو منیجر للاړ شي یا چې دای کنه مور میکرو منیجر کولاو شي آلټ شفټ اف 11 یا شارټ کټ کیو منیجر دای منیجر شو صحیح شو کنه مدام کولاو شي او نه بعد موږ سره وینډو راځي چې په دغه کې یو نو وینډو کولاو یو داشي او یو کې بل کولا شو غواره نیو وینډو وال سلام نو غواره دوا وینډو غن شي یو دوا 1.3 1.4 صحیح ده غن نو مطلب میکرو هغه کې وینډو کې یو بل وینډو کولاول بیا د دې ځای نه بعد چې ورته چې ریفرش یې که تازه کول ته کلوز کې یو ما کلوز کین یا کلوز شو بیا چې دا ټوله کلوز کین ټوله نیو نما یو بل وښته ورته مچ کا سټیټ فارم کې راته شو کې صحیح ده کنه یا چې دای کنه دلته ډاک وینډو کړه یا چې دای کنه دې ځای کې واپس چې دای کنه یو غټ کړه نو وینډو کان په کوم ټایپس کې چې دای کنه تا ته او خیسې نو ګور وینډو 1 باندې لیکو په دا کوم یو وینډو ده 1.4 دا موږ چې کوم وینډو کې دا 1.4 ها بیا دې نه بعد چې دای کنه موږ دا غو بیا ورک سپیس ته چې آی ته بای ډیفالت ورک سپیس کې لیټ ته اړه کلاسیک ته اړه دای موډز دی مکمل اغه ورته اوري صحیح ده کنه یا اډاب الستریټر اغه ته اړه یا ایڈوانس کې الستریټر پیج لے اوت نو زګور ما ورته چې کلاسیک ته راته واړو نو ګور مکمل چینج بیا چې ته مینو دا ګور دلته کنه ګور دا شي نه مر سره چینج شي صحیح ده کنه دا مر سره چینج شي نو دیته چې دای کنه موډز ویل شي ورک سپیس بای ډیفالت مطلب بس چې کوم کورل ډرا پروګرام والا مونږ لرا کړای کنه ماغه په کار دی صحیح ده هغه نه بعد مونږ سره چې دی کنه ورک سپیس کې بند چې آیا نیو پکې کولاوي یو بل ورک سپیس پکې کولاوي کوم په نوم باندې ای نوم باندې او دا دی ځنه اوکی یو بل ورک سپیس پکې کولاو شي نو دلته راشه په وینډو کې ورک سپیس
मुंग सरा ई ई पुनुमा दे आय दा ई वाले डिलीट के कंप्यूटर ना बर रावड़े या दा कंप्यूटर लावड़ के सही था कना एक्सपोर्ट मतलब और के इंपोर्ट देने रहा डिलीट को में जे वापस डिलीट को और बाय डिफॉल्ट पर वापस आंश वर्क स्पेस बाय डिफॉल्ट सही था कना और ई मानते मतलब पलान दिया हुआ आपके मोड्स को डाउनलोड बेच दे डार्क कर दे चे आया यो شی پراپرٹی تا نه غیب شي کنه ته دې ځنه نش راړول نو ډارک کرلا راځه ورته چې ابجیکټ پراپرٹی دې ځای کې بیرته وخې اینه بیا که مطلب تور ته چې ټیکس پراپرٹی راته وخې پراپرٹی بیرته وخې نو دلته راځه ګوره په کې چې آیا مطلب اوس دلته چې دای کنه ما ټیکس پراپرٹی کار ده ټیکس پراپرٹی ډایرکټ بیرته راځي صحیح ده کنه نو دا چې دای کنه کومه پراپرٹی شو کوي کنه هغه راخسته شي صحیح ده کوګه رسم بیا چې دا هغه نه بعد موږ سره راځي چې ټول بار آیا زوم والا بار راته آن کړه یا چې دا کنه آف کړه نو ته د دې ځای نه چې کوم بار د پکاري راخښتای شي کوم د نی را پکار هغه آف کولای شي بیا موږ سره کلر پلیټ نسته چې آیا مطلب ډاکومنت کلر دی آیا سیم وای کې ته واړو آر جی پی ته واړو راته پین ټون ته واړو صحیح ده کنه ټول څه واړو اوپن پلیټ نسته واړو یا چې دا کنه کریئیټ پلیټ نسته واړو دا ټول موډز دي اوس ګور خالی ورته چې ار جی پی ته واړو نو بس ډایرک ار جی پی شي دلته بیا ار جی پی صحیح ده کنه اوس ار جی پی سره هم کلرونه کولاو شو نو بس موډز ته اړول دي چې کوم موډز کې چلې صحیح ده یعنی کوم کلر کې چلې دا واپس افي واپس څه زیات هغه کې نشته بیا چې دا کنه بس کومه یو وینډو دا کولاو کړی ده نو وینډوګانې چې دی کنه ته د ډیزاین هم کتای شي چې کومه یو دو نمبر مه پکې کولاو که ایک مه کولاو که یا چې دی کنه ګوره د ډیزاین هم کولای شي چې ایک پټ ایک پوینټ ایک دو ایک پوینټ ټو ایک پوینټ تر ایک پوینټ فور ټولې وینډوګانې کتای شي بیا هغه نه بعد موږ سره هیلپ ته که چېرې تاسو د کورل ډرا په باره کې څه مدد غواړئ که نه نو کورل ډرا پروګرام نه نیټ په ذریعه هم غوښتای شي او ویلکم سکرین باندې هم کولای شي ګوره بیا چې دی کنه پروډکټ هیلپ دی مطلب دی پروګرام په باره کې څه هیلپ ضرورت یې ورته یا چې دی کنه نیو اپډیټ راتلو باندې چې ته چې ما پروګرام اپډیټ شي لګ نو هغه هم سوال شي صحیح ده کنه خپل اکاونټ پکې کولاو شو اکاونټ سیټنګ پکې کړای شي نو دا د هیلپ مکمل هغه وکړ شو نو دا موږ سره د کورل ډرا اختتامي هغه لیکچرو چې مطلب کورل ډرا کې سر ته ورسېدو